السلام عليكم جرانو قدر من دكتور كو زيم انجينير ارسلان خان تاسو ما غوري بالکل نيغ پنيغا د پي ټي نېشنل په خبر سانګينا ما سره مرګرتيا کوي عائشہ يوسف زاي قدر من دكتور كو هيدر رحم تاسو بروغ جوړ او خوشاله دي د جون ورځ شپې به مخې تیریږي او څنګه د خیبر پختونخوا ذکر کیږي نو د خیبر پختونخوا ټایم کې ډایورسټي پکې یو تصور پکې دلته تاسو وګورئ ډیر زیات مېلمانه راځي او مېلمانه چې کومې نو راغو په خپل فیلډ کې څه ایکسپوجر وي څه ایکسپیرینس وي او د ایکسپیرینس په رڼا کې د هغو سره خبرې اترې کیږي څنګه ما د الفاظ استعمال کړه ډایورسټي نو ډایورسټي مطلب دا چې یو د بل چې کومې نو خامخا په فکر کې په سوچ کې په تجربه کې لږ ډایورسټي پکې تاسو ګورئ چې موږ اکثر ستاسو صحت او حوالے سره ډیر زیات کیوریس یو ګورو ځوانانو او د پیغلو چې اکثر موږ دلته معرفي کیږو مخامخ کیږو هم د اغو د تعلیمي سفر حوالے سره هم باس مباحثه کیږي او موږ فکرمند یو او په هغه موږ خبرې اترې هم اکثر کوو نننې خبرونه زما په برخه باندې د فخر او د ویاړ خبره ده چې اکثر تاسو د خبر د خبر پختونخوا ټایم کې تاسو مخ کې هم یو ډیر زیات درنه مېلمانه کتلی چې اغو خپل ایکسپیرینس پرانا کی ډیر بحث مباحثه کړي دي بیا هم ستاسو وړاندیزونه راځي تاسو سجیشنز راتلا هغه نن هم تاسو مخې ته راغلی او دغه سره به ډیر خبرې اترې کیږي دغه د صحت د تجربې د فزیکل تھراپیست دغه نه علاوه د هغه په ټیچینګ سایډ باندې یو خپل نظر دی مینجمنت د سټوډنټانو د نفسیاتو حواله سره هم دغه یو خپل نظر دی نو په دې ټول برغه سره خبرې اترې کیږي تاسو سره مې نه هغه لکه کوم جی موږ سره خبرونه کې شریک او شامل لږی اسسټنټ پروفیسور ډاکټر ایمان سومیا سو کی فزیکل تھراپیسٹ جی او پخپل فیلڈ کی دا فزیکل تھراپیسٹ پیسیت سرا او دین علاوہ دیو ٹیچر پیسیت سرا یو خپل نظر لري او اکثر تاسو مخ ترازی تاسو خبرونه کی درون درون هکلی وای جی تاسو خیر څنګه خیریت دی خیریت دی تاسو کتون کی کم دینو اکثر چې تاسو ڈسکشن کی نو اغه ډیر زیات خوخی او بیا دا غو فیڈ بیک هم راځي نو اغه ډیر زیات اپریشیټ کوي جی ډیر مننه څنګه جی مونږ چې د ټیچینګ خبره کوو تاسو څنګه ما خبره وکړه چې د کم چې صحت حوالے سره زموږ ډسکشن کې خو بکیږي خو سره ټیچینګ ریلیټډ هم یو خپل نظر دی تاسو ګورئ جی وخت په وخت په هر یو شیز کې جدت راځي چینج راځي جی او ماډرن ټیکنیکس پکې شاملېږي د ټیچینګ میتھډالوجي چې کم ده کم چې د خلکو د خودنو طریقه چې کم ده په دې کې څه بدلون راغلی دی یا راتلل چې کم دي دا ناګزیر دی نو درېدونکی دی که نه تدې تاسو پکه نظر ګورئ زه خپل پرسنل چې کم تاسو ایکسپیرینس شیر کوم نو د کووډ نه پہله هم که تاسو وګورئ نو ټیچینګ کې ډېر چینجز راغلي دي یو کنونشنل میتھډالوجي نه خلک اوس یو نیو ټیچینګ میتھډالوجي طرف ته را روان دي او هغه یو ریزن دا دی چې ډېر زیات اډوانسمنټ په میډیا کې شوه دی میډیا مینس چې کم موډ په تھرو کم طریقے سره موږ خپل انفارمیشن بل کس ته رسو که هغه په ټیچینګ سایډ کې دي که هغه په اوورآل چې موږ وګورو نو ډېر زیات ټیکنالوجیکل اډوانسمنټس راغلي دي نو ډیفینیټلی ډېر زیات چینجز راغلي دي په چینج په ټیچینګ کې بیا هغې نه پس چې کله کووډ رالو نو هغې نه پس خو یو ډېر اکدم سډن چینج زموږ په سپیسیفیکلی زموږ ملک کې ټیچینګ حوالے سره رالو نو اوس چې کم ټیچینګ دی کم ټیچینګ فار ایگزامپل چې دے هغه کم چې بهر دنیا کې هم ډېر زیات هغه اپریشیٹ کیږي یا لکه فوکس دے پہ چې هغه ټایپ آف ټیچنگ میتھڈالوجی دا هغه دے اډاپٹ کړلی شي نو هغه دے انٹریکٹیو ٹیچنگ انٹریکٹیو لیکچرنگ اٹس چې هغه کې یو ٹیچر چې دے هغه دے مینٹور لیڈ کوي خپل اسٹوڈنٹس ٹو ورڈ سیلف ڈائریکٹڈ لرننگ چې ماشوم به ته هغه اوس آلریڈی چې کم یونیورسٹی لیول باندې موږ ته اسٹوڈنٹس راځي دے آلریڈی هغه سره آلریڈی یو جنگ آف انفارمیشن موجود وی نو هغه ماشوم چې دی هغه به ته څنګه ډایریکټ کې خپل فیلډ کې لرننګ د پاره او هغه په خپله به څنګه لرننګ کوي ځکه چې دا اډلټ لرننګ دی انډراګوجي دا او هغه خپل پرنسپلز دي چې دی کې موږ ماشوم چې دی هغه دې طرف ته بوزو چې لکه صرف کتابي کیڑا تینو جوړو چې تاسو بس صرف بکس تکې نه هغه کې موږ دا فوکس وی چې موږ ماشوم چې دی لائف لانگ لرنر کو پرابلم سالور کو فار ایگزامپل کا فزیکل تھراپی حوالے سره دے ہوم نو کز کم سبجیکٹ ٹیچ کوم نو آغا دے پرابلم بیسڈ وی فار ایگزامپل ز یو ماشوم تو یو بیماری ٹیچ کوما نو انسٹیڈ آف چیز آغا تا آغا بیماری صرف سائنس اینڈ سمپٹمز ہم چ پدی بیماری کے دا مسئلہ ای دا مسئلہ
why not to create a scenario چې یو داسې سيناريو جوړ کړم چې اغه ک فور ایگزامپل داسې تاسو سره داسې مریض راځي اغه ته دا مسلې نو بیا بس کیږي چې اغه اغه ټاٹ پروسیسنګ چې کم دی اغه انهانس شي چې اغه خپل کم سوچ ته اغه ډیولپ کیږي ځکه چې پریکټیکلی چې اغه کله بیا فیلډ ته ځي نو ډیفینیټلی اغه به اغه مسلو سره ډیلینګ کوي چې اغه مې بیا اغه په بوک کې نه سټڈی کړي او اغه پریکټیکل لایف مسلې چې وی دی ار ډیفرنٹ د بوک دن بوکس نو اغه ټایپ اف ٹیچنگ میتھڈالوجی اڈاپٹ کول پکار دا چې انٹریکٹیو وی پرابلم بیسڈ وی کیس بیسڈ لرننگ پکار دے چې سٹوڈنٹس چې دی اغه کم کریٹیویٹی تک نه مائنڈ کې آنسر لټولو والا چې اغه کې خپل تجسس راشي چې دا مسلی نه زو بیا سو کوما انسٹیڈ اف اوس لکا ایوری تھنگ از چینجنگ کنا چې اوس اغه بکس کې بابا بیماری پرتا وا بس سائنس اینڈ سمپٹمز اوتا سو بس یاد کولو بس نه اس پرابلم بیسڈ لرننگ طرف تو ڈیر باہر دنیا میں ڈیرا فوکس کی وہ بھی میڈیکل سائڈ کے پدے باندھے ڈیر زیادہ ڈبیٹس روان دی اینڈ آف کورس دا سدا تپوسو کہ جدا خد ہو کنا اٹس گڈ دا ڈیر زیادہ خد از کہ دا ریئل لائف لرننگ دے نو یس ایز اوف ویم چ دا ڈیر خ چینج از دی چی پکم ایجوکیشن کرا روان دی انٹریکٹیو لیکچرنگ پرابلم بیسڈ لرننگ صحیح تاسو خبر اوکا چې کم دمونږ اوس د ټیچنګ سایډ باندې کوم وکړو نو کووډ راغلو کووډ نمخ کې بچي زموږ کې دل نو فزیکل کلاسز وو د ټیچر به خپل سټوډنټ باندې آی کانټاکټ هغه باندې باندې نظر خو چې کم زمونږ او دې کې خو یو بینیفیټ دو شو چې آنلاین سیستم ته مونږ لاړو مونږ چې ټیکنالوژي هغه یوز کا خو چې کم دا ګیپ راغلو د ټیچر او د سټوډنټس ترمنځ نو دا تاسو په آنلاین کلاسز کې ټیچر څنګه دا ګیپ کور کو دلته به زه یو اونیسټ اپینین شیئر کوم چې نو ډاؤټ دا یو ډیر زیات ضرورت وو مونږ به خپل ایجوکیشن نه کټ اف کې دین شو آن لائن ته سوئچنګ اینڈ شفټنګ یو د وقت کی ایک ضرورت وو کنه چې لکه تب شفټ کیږي ځکه چې مونږ خپل یونیورسيټیز یا سکولز اینڈ کالجز بندولې نه شو ایجوکیشن خو به کیری کېدو خو ډیفینیټلی د دې لګ سایډ افیکټس شته دي ځکه چې د ټیچر یو وارم باډي پرزنس کلاس روم کې ډېر ضروری دی ځکه چې هغه صرف ټیچر چې دی هغه ځان لایو غټ کتابي ٹھیک شو یو سٹوڈنٹ چې دی هغه د ټیچر پرسنالټی نم لرننګ کوي ټیچر څنګه خبره کوي هغه نم لرننګ کوي نو د ټیچر پرزنس په کلاس روم کې مخامخ ډېر ضروری دی آی کانټاکټ کول پیشنټ سره سٹوڈنټ سره یا فار ایگزامپل چا سره دا ډېر زیات یو نو امپورټنٹ دی نو آن لائن کې دا مسلې ډېرې راغلي دي او ان کیس د هر چا خپل طرف نه ډېر کوشش کړی دی د کور کولو د پاره فار ایگزامپل ویډیوز به آن کړل سټوډنټ سره به انټریکشن کو خو ډیفینیټلی د دې سایډ افیکټس دا وو چې سټوډنټ ټیچر انټریکشن کم شوی وو او پلس چې دی هغه کم چې هغه ټیچر سټوډنټ ریلیشن دی هغه هم افیکټ شوی وو نو ډیفینیټلی چې کله د سټوډنټ ټیچر انټریکشن کم شي د سټوډنټ ټیچر ریلیشن شپ کې لږه مسله راشي نو هلته لرننګ کې هم لږه ډېره مسله راځي صحیح تاسو وی خبره د کم چې د فزیکل کلاس حواله سره شو چې یو بل خلک مخامخ ګوري ني نو اسی تاسو د نفسيات کم سایکالوجي کم د تاسو په سبجیکټس کې پکې ده مونږ ډیفینیټلی سټډي کوو چې دا کوم مونږ خو پیشنټ پوینت اف ویو سره سټډي کوو صحیح ده او تاسو چې کله د ټیچینګ کوي نو په دې کې تاسو د سټوډنټس د ریډینګ کوئی کہنا دے سان دادر دے کی کنے جی ڈیفینیٹلی دا خود ای ٹیچر ما تو خدا سی لگی جیو ٹیچر چے دے اگر تا پکار دے چا سٹوڈنٹ سائیکالوجی اگر تا پورا ابور وی زکا چے سٹوڈنٹ چے منگتا راضی اگر صرف ٹیچنگ اگر صرف اگر ٹائم کے کلاس روم دا پارا نہ راضی اگر پا مائن کل تا دیری مسئلے پراتی وی دیر چیزو نہ پراتی نو کیو سٹوڈنٹ چے دے ما تا دا اگر سائیکالوجی پتا نہیں نو زب اگر تا خپل انفرمیشن یا خپل میسج سنگا کنوے کوم نو زما خدا پوائنٹ اف ویو دے چے ٹیچر تا ډیر زیات ضروری دی چې هغه خپل سټوډنټ سایکالوجي باندې لګ عبور حاصل وي چې سټوډنټ ډیفرنٹ ټایپس اف پرسنالټیز دي چې څنګه تاسو پرسنالټی ډیفرنٹ تا زما سوچ تاسو سوچ هر چا ویریشنز ډایورسټی څنګه تاسو سٹارټ کیو خبر وکړه د دنیا رنگینی هم دغه ډایورسټی ده د انسانانو خیالات او ډایورسټی هم یو خله رنگینی ده نو تاسو سټوډنټس کی هم ډیفرنٹ ټایپس اف سټوډنټس دي ډیفرنٹ ټایپس اف لرنرز ته خو دې په نظام کې هم ډایورسټی دي ایگزیکټلی او دا د دې دنیا او د دې نظام خپلوالم دي جی نو سټوډنټس هم چې موږ تر ازي سوک به ویژوال لرنر وی اب ویډیوز نه ډیر زیات خله لرننګ کوي سوک به اډیټری وی اب چې صرف ټیچر ته اوري هغه ډیر خله لرننګ کولی شي او سوک به کاینستاتیک وی چې هغه به پریکټیکل چیزونو سره ډیر زیات نو ڈیفینیٹلی چې دا خو ډیر ضروری ده چې موږ ته د خپل سټوډنټ سایکالوجي پته وي چې هغه کم ټایپ اف پرسنالټی ده ٹھیک شو هغه په پرسنالټی کې څه چې دی کمی بشه ده کم ځای کې ایز ا ټیچر ماته کار کول پکار ده کم ځای کې خپل سټوډنټ هیلپ کولې شم هغه انډرستانډ کولې شم نو یس سایکالوجي پلیز ا بیگ رول ان نو اسی دا ماره پورتنی مقصد هم دا وږي زموږ یو ډیر زیات
لوی هیرارکی پرته پر ټیچنګ لائن کې پر یونیورسيټیز کې پر سکولز کې پر پرایویټ سېکټر کې پر ګورنمنٹ سېکټر کې موږ ګورو جی اسی دا سبجیکټ لوستل دی او ټیچر د پاره ایز ا سبجیکټ او بیا ایکسپیرینس کول بیا کتل او بیا د خپل پرسنالټی کې حویل کول سو دا ضروری ده کنه جی ډیر زیاته ضروری ده زه فار ایگزامپل یو کس دا ډیسایډ کی چې زب ټیچنګ سایت ته زم نو دا ما پوینټ اف ویو سره خو آی تھنک دا ډیر زیات ضروری ده چې هغه د اول د ټیچنګ سایکالوجي سټوډنټ سایکالوجي لرنرز سائیکالوجی ٹیچنگ سائیکالوجی دا ہر سد الگ اسٹڈی کی یا دے کسی سرٹیفکیشن کورسز ہو کی زکر چی اٹس اے بگ چیلنج ڈیرا گٹ ریسپانسبلٹی دا چیز یو کلاس روم تزم اور ماما خطر ڈیر اسٹوڈنٹس ناستی دا گئی فیوچر دا گئی تھنکنگ اور اٹس ناٹ لائک امونگ خود صرف دا ہوئی چی لگا زب صرف کورس ٹیچ کو ٹیچر صرف کورس نہ ٹیچ کئی اگر اخبل لائف ایکسپیرینسز ہم شیئر کئی نو اگر ہر سد ڈیر ذات میٹر کئی نو سبا اگر معشوم زما پہ خبر و پوجہ باندھے افیکٹ کی دے نو دے پو ڈیفینیٹلی سائیکالوجی ہو اغه اغه نه انکار نشته او زما انټرست زما خو قره خدا لا میز دکړه زما په لاندې راځه انډرستانډینګ هیومن بیهیویرز دا ډیر خپل چې ټاپک ته چې مونږ خپل هیومن بیهیویرز انډرستانډ کو چې وای مونږ ولې ټول ډیفرنټلی بیهیو کو صحیح ډیفرنټ سچویشنز کې تاسو راته دا وایي چې ستاسو کوم دا فیل دی د کی د پهله په نسبت چې جنکو د پر نن سبا زمانہ کې د جنکو کنټریبیوشن څومره دی اینڈ بیا تاسو فیوچر کې څه ګوري چې آی تھنک د دې چې کوم دا ډایورسټی دی دا انکریز کیږي زمونږ د فزیکل تھراپی حواله څه جی جی سر دا ما مخکې دا خبره کړې چې فزیکل تھراپی بیسیکلی انیشیشن اخستې خزو دی اټس بیسیکلی دا ورلد وار 2 کې چې د دې ټول سٹارټ شوی او لکه ډیر زیات ضرورت یې پیښ شوی وو نو دا خو فیل سٹارټ کړې بیسیکلی فیمیل جی او دې کې الحمدلله هغه ټایم خو ډیفینیټلی وو خو ود د پاسیج اف ټایم ځکه خپل کے پی اگر هغه ګرم نو ماشاءالله الحمدلله فیمیلز پکې ډیر زیات انټرېسټډ دي ما سره فیمیل سټوډنټس ماشاءالله ښه سیوا دي نو دې کې ډیر زیات سکوپ دي فیمیلز ته لپاره ډیر ریسپیکټفول هر هغه ریسپیکټفول وي خو دې کې ډایورسټی دا فار ایگزامپل یو فزیکل تھراپی سټوډنټ چې دا هغه 5 year studies na pas che de aga different fields tatle shi ya pediatrics tatle shi aga sports tatle shi aga women health tatle shi aur aga gina ilawa orthopedic neuro de diversity da no yes females to khuda de zat encourage kom che gidi razi and own de ki aga profession je kam female start kare ve so ji asi da khuda der zat yo lawyer fraternity am da was kana ji alhamdulillah der khalak pa gili gadi ji aw mga hospital zugur no aga level aga zikim da du presence sta institution سزونو التم دا غو یو پریزنس شتا او یو پورا فوکس دې طرف ته سوسو په خیال چې تاسو اجتماعي تور کلکټیو لیدا فرټرنټی ګوري کم چې سوسو فیلډز ریلیټډ ټو فیزیو تھراپیست دی دیو ته کم داسې چیلنجز چې کم دی کور کلو کم چیلنجز وته په دې ریجنری ګورو یا نېشنری ګورو ا دې ته پاتې دی ہر پروفیشن یو سٹیجز نہ گزراو کی گی چکل ہم آغا خپل پیک تا یا خپل سکسیس اچیو کئی نو ڈیفینیٹلی ہر پروفیشن چی دے آغا سرٹن سٹیجز نہ تیری گی آگے کے دیر سٹرگل پکاری نو زبدا ویم چیز مونگ فیل الحمدللہ دیر لک ٹائم کے دیر زیادہ ترقی کرے دا خو سٹل دیر زیادہ ضرورت تے لک لگ چی دے ہاسپٹلز لیول باندے د دې پوسټ زیات کول پکار دي ځکه چې ډیر زیات ضرورت دی لایف سټایل ډیر زیات ایڈوانس شوی دی پښوا ایڈوانسمنٹ ان دی ټیکنالوژي پوینټ اف ویو سره هغه په وجه څه شوی دی چې موږ ټول سیډنټری شوی بس په کورونو ناس یو هټول کارونه اوشي یو فون کال اوکا ان ایوریثینګ لکه هر څه اوشي نو دی پوینټ اف ویو سره هغه موومېنټ حرکت سموږ په زندگی کې کم شوی دی هغه په وجه باندې موږ ته دی موومېنټ سره یا حرکت سره چې ریلیټډ سمره بيماريان دي هغه زیاتېږي لګیا دي نو هغه په وجه باندې د دې فیلډ امپورټنس نور سیوا کیږي نو چې اگر سمرا سیوا کی گئی دے امپورٹنس نو ڈیفینیٹلی دمرا زیاد دے اپرچونیٹیز ہم راوستل پکار دی چی خلق ایزیلی خلقو تا ایزیلی اویلیبل شی فیزیکل تھراپیسٹ ایکسس زیاد شی دا خلقو دا پارا او دے بارا کی ڈیفرنٹ ایریاز کی اویرنیس پکار دی لا اوس ہم ڈیفینیٹلی دیر چیلنجز دی چی آغا چی دی زمون فیلڈ با انشاءاللہ تعالی زر اوور کم کئی درل وای چې کوم بینګ فزیکل تھراپیست نن سبا کوم ګورو موسم یخ شه وای دنو دي سره مختلف بيماريان چې دي اره غلي دي نو دي موسم کې کمی داسې بيماريان دي چې اغه نه انسان ځان ته احتیاطي تدابیر چې دي اغه خپل کړي نو بچ کېږي شي ډایرکټ خو دی یخنی موسم چې دی زمونږ فیلډ ریلیټډ بيماريان اوس سره ډایرکټ لینک نشته خو بس همدا کوي چې باران دی نو خلک ګرځینا
ٹھیک شو اور یخنی تا نو زم بہر نو اگے تو وجہ باندے سٹیفنس باڈی کی راضی نو اگے وجہ باندے مسلز جوائنٹس دے سٹیفنس اگر راضی نو کین کیس یو کس بہر نو شیت لے کنا او برو سور زنا باہر آن دے یا یخنی تا اس نے زکام شیرا تا او دا ہر نو اگر ڈیفینیٹلی خ خبر دا خو خپل کور دن نہ ماحول کے خو الگ ڈیر ایکسرسائز کولی شی جگہ وجہ باندے خبر ایکٹیو فیل کئی او بلڈ سرکولیشن بہ پراپر وی اور دا سٹیفنس والا ایشوز بہ کم راضی خو ایز سچ ڈائریکٹ یخ سر لگا سنگ زکام شی دے اگر ڈائریکٹ یخنی سر لنکڈ تے نو دا سے بیماری ڈائریکٹ یخنی سر لنکڈ نشو مون کو والے خو بس تا گدی چے موومنٹ ریلیٹڈ لگ مسئلہ صحیح صحیح تاسو خو دیو خو خاص د بیماری حوالے سر خبر او خو بیا زمرا ٹیچنگ حوالے سر یو پختنه شته جی دا مونږ ګورو جی سټوډنټس چې کوم دی یو کنونشنل حساب کتاب سره مونږ ګورو نو کلنا کلا بلکې زیات تر ډیل کیږي ډیل کیږي دی دیرو جن دی یو سپیس پیدا شوی د ټیچر سره یا مطلب مینجمنت سره دی یو سپیس جوړی دا مونږ هر ځای کې ګورو دا یو چیلنج شته جی جی سوس په خیال د ټیچر او د سټوډنټ ترمنځ فاصله ضروری ده کنه دا فاصله په کم کم لیول باندې پکار ده او کنا یو انډرسټینډینګ پکار ده چې فرانکلی ډیسکشن کیږي چې څه په ذهني څه په فکر وي او هغه شیر کیږي راغی سره یو پازیټیو چینج چې کم ده راغه په پرسنالټی کې اخی راځي جی ما وختي یو خبره وکړه چې زه یونیورسټي لیول باندې ټیچینګ کوم نو زه به هغه ټایپ اف سټوډنټس باندې کې تاسو کوېشنز انسر در کوم چې یونیورسټي سټوډنټس دي دا ارلی اډلټ هوډ ترازی which means that agar teenage na transitional stage the early adulthood ta hormonal changes bhi physiological changes bhi no did mental psychological social physical changes agi po body ki razi chahi po jab ande agar der stress shikar bhi be intaha lak zakh pal deal com students no mata pata da no agar time ke dere masle ya dere khabari da si bhi agi na cha sara share ko li shi na kor ke na friends sara اگے پوجے باندھی دا گئی اسٹڈیز افیکٹ کی گی دا گئی لرننگ کیپیسٹی افیکٹ کی گی دا گئی کلاس کی اٹینشن افیکٹ کی گی نو زما خپل پرسنل پوائنٹ آف ویو دا دے چی یو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ منس کی دا ریسپیکٹ والا ایلیمنٹ ہو ہمیشہ دا پارا پکار دے خو دومره گیپس ندی پکار چی یو اسٹوڈنٹ خپل ٹیچر سره مسئلہ نشی شیئر کولے اگر مسئلہ صرف نصابی لحاظ سره ضروری نہ دے چی زبتا سو پسی یو بک والا مسئلہ راوڑم چی میم یا سر ز پدی مستی نہ پوئے گم ما وختي مې خبر وکړه مونږ خو ټیچر چې دی هغه ځان لا یو کتاب دی چې هغه خپل لایف کې څه ایکسپیرینسز بیسز باندې لرننګ کړی دی که هغه پرسنالټی ډیولپمنٹ حوالے سره دی او که هغه فار ایگزامپل فیلډ ریلیونٹ دی خو هغه خپل ماشوم لپاره پرابلم سالور کې دی خپل سټوډنټ لپاره هغه پرابلم سالور دی چې هغه سټوډنټ څه مسله راوړي که هغه دغه سټوډنټ پرسنل مسله ده سایکولوجیکل مسله ده سوشل ایشو ده یو ټیچر باندې دا ریسپانسبلټی لاګو کیږي چې هغه خپل سټوډنټ اوري نو یس frankness means she other type of frankness na she bas friend jo she bas la haath mein haath na matlab da de chi yo student kha frankly razi khpal teacher sir openly discussion ko ni she ka khat books curriculum hawale sare o ka khat agar personal life hawale sare coach agar guidance khwari no de ke sabata khabar nahi sta she ka dumra serious na pa ke ni je agar ha cha agar yeri na khabar nahi khola cha agar yeri na khabar nahi khola no dane de pakar خو بیا هم داسې سټوډنټس وي که نه مین داسې ټیچرز مونږ خپل لایف کې لیدلي وي چې هغوی ډېر فرانکلي خپل سټوډنټ سره خو سټوډنټس کې بیا هم لږ هغه جیجک وي ټیچر سره خبره نه شي کولی نو ډېر ټایم کې تاسو مین څه به سجست کوي چې داسې سټوډنټس هغه ځان نه یاره ویستلو دپاره څه وکړي په ځان باندې کم داسې سټپس دي هغه امپلیمنټ کړي چې هغه خپل ځان لږ بولډ کړي اگر ہم دا ریسپانسبلٹی پر ٹیچرز راضی سے وقتی ما یو خبرو کہ ٹیچر تو پکار دی چاپل سٹوڈنٹ سائیکالوجی باندې پوئی گی چې کله ز پوی شم چې زما یو سٹوڈنٹ سیدی هغه کیو جھجک تے انزائٹی دا سوشل فوبیا دا هغه نشی ڈسکس کولے یا مخی تنشی راتلے نو یو ٹیچر تا کاغذ سائیکالوجی باندې پوئی گی نو پتہ او لگی زما پ سٹوڈنٹ کدا مسئلہ دا نو هغه پاک سٹوڈنٹ باندې کار شروع کی هغه باندې فار ایگزامپل ایون یواز غسر سے سیشن سکول شی دا کاؤنسلنگ سیشن سکول شی دینا علاوہ غت سے دس ٹاسک ورک کی چاہے کہ اگر نور گروپس کی گروپ ایکٹیویٹیز کے انوالو کی چاہے انٹریکشن زیاد شی اگر اوپننگ اپ شروع کی خلق ہوتا نو دا ریسپانسبلٹی ہوم ٹیچر باندھے لائی گئی ٹھیک تا اسٹوڈنٹ تم خپل طرف نہ پکار دے چاہے ہم سے اسٹیپس اخلی خپل کانفیڈنس بلڈ اپ کول دا پارا ہر سا دا پارا خو یو ٹیچر ہوم دلتا یو ڈیر امپورٹنٹ رول پلے کی چلا کا خپل اسٹوڈنٹس کے خپل آئیڈینٹیفائی کی چیز جمع پتی اسٹوڈنٹ کے دادا ایشوز تھی سمجھ دس چې د یو ډسکشن زګور منو زیاتر ډېر انټرېستینګ دی مال د کوېشنز چې کوم نو هغه واغه تړلې بلم راځي ذهن ته فکر تا دس رجی چې څنګه مونږ د اکیډمیک مونږ ګورو یو زموږ رجحان چې کوم دی د اکیډمیک سایت دی بیا تاسو د پرسنالټي حوالے سره هم موږ کوم ډسکشن روانه د پرسنالټي ګرومینګ حوالے سره موږ خبره کوو بعضی وخت کې مونږ ګورو چې یو سړی اکیډمیک لیول ډېر زیات
لوړ ویډر ذات دند بووی خو داغه پرسنالټي به اغه رنگ نه ډیولپ شي وي بعض هم ټیم کې خلکو ګورو چې دا اغه پرسنالټي بلډینګ به شوی سره سب دا به شوی ګرومینګ به شوی خو اکیډمیک چیلنج وي تاسو په خیال دا هارمونی کې کم کم سټیک هولډرز چې کم دي دا انوالو چې دي کې هارمونی پکی دي کې یو والے پکی په دې دواړو پیلرز کې پرسنالټي ډیولپمنټ سره خو کزتا تاسو سایکولوژیکل پوینټ اف ویو سره کم تھیوریز دي اغه پوینټ اف ویو کزتا تاسو خبرو کنو پرسنالټي ډیولپمنټ خو definitely from the day first chikala mashun paida shi aga urz na da aga external factors shi ka ka the core mahol le da family che sang brought up kai aga har sana shuru shi the different stages ki mungdam ne shuvili che yo teacher bande wholly solely the teacher zimmedari da cha the student personality develop kai definitely personality development per different stages ki no aga stages che de da khabar ho ta zaka ho ki jin khalak bos tension free shi wi aao ji wo bhi bas khabar to teacher an ta wala na to la teacher an ta na da allow हवाले शेवे टीचर पके यो पॉजिटिव रोल डेफिनेटली यो डेर इंटीग्रल डेर इंपॉर्टेंट डेर पॉजिटिव रोल अदा कोली शे पकारम दी ची कई खो डेफिनेटली पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट स्टार्ट की गई कोरना फ्रॉम द डे फर्स्ट इन द लैप ऑफ द मदर मोर पगे की स्टार्ट की गई द पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट सुमरम होम स्टेजिस तो सुमरम थ्यूरीज दी टोलम दगा भाई नो आगे अगर यो फैमिली शो इन्वॉल्व ब्या देना इलावा फ्रेंड्स friends whom you important role play kai dena ilawa teachers and aga person pakhpala hum no aga insaan chide chikam paida shwe de aga sa kho genetic factors sa internal factors di da aga personality development da para aur sa chide da tool external chikam bahar na di kam family shwa friends shu teachers shu da tool external factors di no da tool as a whole even society whom you role play kai you mashum personality development no da ko definitely it's a complicated thing personality development dear complex de ko teacher pa dear khule role de dear zyada manana ji aw wasam zama pa khyal dear pukhtani pa dir kho bya ba taklif dar ko ta sab bya ba razi katun ko makhitaba razi zam pukhtani la pa dir ji aw no yaad ba gaur ji qadam na katun ko zam saranan madam maujood ho ji madam ji kamon nor kala khoyo kha physical therapist pe ise sara khul nazar wandi kai khunan mata da patam lagi che da go teaching hawari sar sumr ziyat kha nazar de sab sura tak der ziyat manana yo zalbia aw qadam na katun ko zamung waqt kam de no am pa ye tarasi tas badin wandi kam de nor khabarawani gori mung da ra ke ijazat pul elam sparu da la pamana